تبلیغاتو کې یو خبره ډېر زیاته خولې ده خلک خو چې د غیر ډېر خي کرامي مسلم زما یو خبره ډېر زیاته خوخه ده او دا د سیګمنت فروټ دی او د دې هغه د نفسیات هم دي هغه چې موږ خو ټول ورځ دنیا دنیا کو د دنیا په حساب وسوره ده زه چې لږ وخت پکې الله الله دا چې کله موږ د دې خبرو بحث کوو په دې باندې موږ خبرې کوو کله موږ د خلکو ته رسو دا د پبلک ډیسکورس برخه کیږي او چې کله د خلکو خبرې شروع کی نو دغه شیرو به درویش چې نن ټول وطن د هغه د روبا سندرې وای فټک چې بد ځان سره جوړ د کله کله نو دا کم در چې موږ ځان سره وړی دی د کم در د پاره چې موږ د حل لار ګورو د دې سمداوا ګورو سدرملې ګورو نو هغه به نور خلکو ته احساس وشي خلکو خپلو احساسات او خپل جذبات او په جنګلو ور کړی دا نیمه ولي خې دي تعریف یې ول ور کړی دي چې د کله ته بدی کیفیت کې نو د دې بدن وي چې بدی کیفیت کې نو د دې ته انزایټي وایو چې دې تکلیف کې نو هغه ته موږ دانو وایو انکانشس بورد وایو نو چې موږ کله دا کوشش وکړو او د خلکو د خبرو ته پام شي نو هغه به راپاسي پښتانه ډیر زیات خولي خلک دوی د تشدد خلک نه موږ د دې نه ټوپک بدی اغستلې شو ټوپک زرتوش دلته کې دیو ګریش دلته کې کده کور می ابید اورغزید یا سوق ملګری هغه شپږ استادان چې په کور می کوجلې شو موږ په غورس په کور می کوم فوجان نه پریخو زما وړو کې زوی د اتو کال اوس دلته کې چرته وو طلاق بروخت هغه اکثر برخی شي نو هغه فوجي ته ویل ویته ټوپک کې ده کده بیا ما سره خبر وک دا تو کال دی فوجي ته ویل ته یریږي تاسو زکه ټوپک دی زما بابا نه یریږي ټوپک ورسره نشته تا سره خبره کی وی ته ریګیا غته وی کومګه چرته دا بیان را واخلو ټوپک چې کوم دی دا نارینا کاله نه دی ټوپک د ویر نه خلا سوک چې ریګي سوک چې بدمنی بای چې مونږ د دې احساس ورکو خلکو ته خپل خلکو ته وی ته چې دا زکه ګرځي چې ته ریګي ته ډاډه نه ته ضرورت نه لري چې ته دا سو ګرځي ته خپل مسلو د حل کولو صلاحیت نه لري نو په دې طریقه باندې موږ دا ډیسکورس چې کوم دی دا مخ وړلی شو زه بیا تاسو ډیر زیات باندې کوم دا هیله کوم چې تاسو ځان سره خپل نور ملګری وغواړي دا هیله کوم چې د نن په نسبت باندې بس باندې تاسو زیاتې خبرو کوي موږ به کمې خبرو کوو زموږ وزغې خواهش دی چې دا فکر چې کوم دی دا سوچ کوم دی چې دا عام شي که کومې تیاری په موږ کې د نن دی ازما یو شیرو چې خپل تیاری مې درنا په سپین کفن پټ کړی خپل تیاری مې درنا په سپین کفن پټ کړی د ځان نه نه خو له دنیا مې تقریبا پټک چې کوم شي نه په مونږ کې دن نه دي نو چې هغه مونږ راواخلو باغې باندې بحث وکړو باغې باندې خبرې وکړو دا وګورو چې زموږ سره څه مثبت دي څه زموږ سره منفي دي چې دا هغه مثبت د نور خلکو کولو هڅه وکړو او د منفي د منفیت کمولو هغه مثبت راوړلو او د لا نور خلکو کولو کوشش وکړو دا په شریکه باندې کېږي پښتنو ته د علمي محفلونو د علمي مباحثو د علمي رویو ډیر زیات ضرورت دی هیله چې دا ځوانان دا مشران دا زمونږونه دیو په دې کې مستقل برخه خو نه یوازې دلته بلکې چرته چې د علم خبره کیږي چرته چې بحث کیږي چرته چې سیاسي خبره کیږي چرته چې د ولس د خیر خبره کیږي البته کې وجه کم نه نوزان رسی اولته به پوره توجه سره کینی ساسي وزل بیا ډیره زیاته مننه.